به دغه څو نوي شعرونه به درته ووایم چې په بابړه کې وجلي شهیدا چې په بابړه کې وجلي ظالمانو د وخت چې په بابړه کې وجلي ظالمانو د وخت زه چې د هغو شهیدانو قربانۍ ومانځو او چې پښتانه پکې د ښادې ورځې مخ نه ویني نو په دې خاوره څنګه ورځ د ازادۍ ومانځو مننه چې پښتانه پکې د ښادې ورځې مخ نه ویني نو خو په دې خاوره څنګه ورځ د ازادۍ ومانځي او دغه څو شعرونه نور نه وي چې که د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی مننه چې که د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی او دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی زه په دواړو خوشحالیږم چې آباد وي که لیمه مې پېښور زړه مې مردان دی او دغه نور څو شعرونه چې میس کې پکې درس سیوا کېدوله یو ټپکه وه میس کې پکې درس سیوا کېدوله یو ټپکه وه زه به درته غوږ یم د خپل ستړي ژوند کیسه کوه او چاته هم د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی غواړه مې د خدای نه دعاګانې روزانه کوه مننه چې چاته هم د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی غواړه مې د خدای نه دعاګانې روزانه کوه او ما که ستا په مینه خپلې سترګې بل ته پورته کړې نو بیا به ګناهګار یم اشنا بیا رانه ګیله کوه او کوم ځای کې چې ما ورته اظهار د مینې کړی و ستړی چې د ژونده شي نو هلته کې دمه کوه او زه به اوترجان هر وخت ستا په خوا کې نه یم او کله کله خیر دی په یادونو ګزاره کوه مننه چې زه به اوترجان هر وخت ستا په خوا کې نه یم کله کله خیر دی په یادونو ګزاره کوه دغه څو شعرونه نور هم چې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې د زړه په کور کې مې تیاره کړه چې ته نه راتللې خپلې بېوسې تنخایۍ او خاموشۍ چې تنګ کړم د ډېره سوخته مې ناره کړه چې ته نه راتللې او ستا د یادونو خاپیري چې رانه ګیر چاپیر شو ورته شورو مې ستا کیسه کړه چې ته نه راتللې یاره په تا چې مې د پړېوړې د زور وس نه لیده جوړ ملامته مې واده کړه چې ته نه راتللې مننه چې یاره په تا چې مې د پړېوړې د زور وس نه لیدو جوړ ملامته مې واده کړه چې ته نه راتللې او د لیوني زړګي قرار له د ثواب په بانا ځان له مې صبر وظیفه کړه چې ته نه راتللې بیا پکې ماله کروندې د مینې خوند نه راکه او د جنون دشته مې تاله کړه چې ته نه راتللې او تر ډېر مې ورته وکتل په تمه تمه او اخیر مې پورې دروازه کړه چې ته نه راتللې او دغه څو شعرونه نور هم چې ځکه د دنیا نظر کې مړه یو نو مونږ غریبانان د چا د څه یو نو ځکه د دنیا نظر کې مړه یو نو مونږ غریبانان د چا د څه یو نو سا خو رانه ستا غمونو ایستې دا وسې په نامه د ژوندانه یو نو څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه یو نو مننه چې څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه یو نو څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس خویونو مننه چې څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس ښیونو خیر دی کوتره هر چا هیر کړلو ستا په غزلونو کې چې شته نو او دغه څو شعرونه نور هم چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وی اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږمه زه دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وی او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وی خو جانانه چې ته ښکلی نه وي مننه چې ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وی خو جانانه چې ته ښکلی نه وی خیر که اغیارو رالار قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وی او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وی او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیزې نو ستا په نامه چې مې اوترسې لیکلی نه وي او دغه څو شعرونه نور هم چې بې له وحشته بې خطرو ژوند دی ژوند خو د غره ژوند د مزو ژوند دی او یې په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی او په څو ژوند دی مننه چې په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی په څو ژوند دی مانه مقصد د دې دنیا تر سترګو د غړېدو پټېدو ژوند دی
او ډېرو ترې خاورو له زړه ستړی یوړو ډېرو ته بار لا په اوږو ژوند دی او د ښکلو ښار کې د میینو خوارو تش په وادو او بهانو ژوند دی او تر هلته به موږ څنګه سوځو زموږ چې دلته په لمبو ژوند دی او دغه څو شعرونه نور هم چې په ټول وجود مې ستا د مینې اور لمبې وخلې د خپلو اوښکو په دریاب کې مې غوپې وخلې او بېګا مې ټوله شپه ترې سترګه پټه کړې نه ده چې ستا یادونه مې د زړه د کور تنبې وخلې او ځکه خو موږ د کامیابۍ منزل ته نه رسېدو په هر قدم به راله خپلو خلکو خپې وخلې د بېوسۍ نه مې په شا ورته کتلی نه شو چې په جړا جړا کې مور راته نارې وخلې او په 80 روپۍ مې خپل معصوم بچی خرڅ کړی پردي هوټل کې په ټیبلو یې کپړې وخلې او ځکه خو موږ د ژوند په لاره کې اوتر شو چې په خپل لاس مو د قسمت کرښې کږې وخلې او دغه څو اخري شعرونه چې نور د دې جنګ د اوږدېدو بانې له څه پاتې دي نور د دې جنګ د اوږدېدو بانې له څه پاتې دي خو دغه موټی پښتونخوا او پښتانه پاتې دي او سی به حساب به کو خو وخت اختصاب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي سی به حساب به کو خو وخت اختصاب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي او دا د غفلت په خوب وده خواره واره پښتانه څه مې راویښ کړل خو لا څه رانه اوږده پاتې دي یو جهان مننه